قدرمن کتونکو د اختر موقع ده او خلک دي او خوشحالیانې دي او ګپې شپې دي او دلته دا زلمي چې کوم دي فوټوان جوړی شو پکې سیلفي جوړی شو وی داسې ودرېږه څوک وایي داسې ودرېږه وایي چې دا پکې دا غر راشي دا راشي نو دلته هم دا لګنده وګوره ماشاءالله داسې سیلفي جوړی راځي چې موږ سره لږ ګډ شپو ده السلام علیکم څنګه لږ په د خیر د موږ سره مایک نشته ګزاره وکړي کوم ځای نه راغلي صوابینا او چېرته ځې په دې ځای نه واپس دې ځای کې سم داسې خاص خبره ده چې ته دلته راغلې ښایسته ځای دی ها وایي ښایسته ځای دی مزېدار دی او صوابۍ نه راغی هله پیر بابا دی بس نو دلته دا بل ملګری هم دی السلام علیکم اختر بھی مبارک شه سنیے بس تو نہیں آلی کوئی بات نہیں کدھر سے آئے آپ گرگشتی تو ظالم یا پترا گرگشتی شو آئے ہو بسم اللہ ادھر کی آیا ہے جا کے تو صاحب مطلب ادھر آیا کہ اوپر اندر بھی جائی اصل ٹوپے والی سائڈ ہے اور وہ آیا اوپر بھی علاقے سے بہو ہے یہ بڑی گال ہے ادھر کیوں آئے ہو اچھا قدرتی خوبصورتی ہے تو سب ورشتي جو آئے ہو دا مرګري هم د ورشتو نه راغلي دي دا درو څخه یو ډیره مزیدار علاقه ده د ورشتو خلک ډیر پکې د بار ملکونو کې دي امریکا کې کینیډا کې لندن کې دا ډیر خلک دی واخ هم مرګري دي وہ بھی دکھا دیں ندیم بھائی وہ بھی دوست آئے ہوئے ہیں سارے اچھا اس طرح پوری مرو کا پروگرام بھائی تو تکلیف نہیں اچھا اچھا نہیں وہ سارے دیکھنے بڑی مہربانی عید مبارک ہو ویسوں سارے بڑی مہربانی بہت شکریہ بڑی مہربانی بہت شکریہ قدرمن کتون کو دا علاقہ ډېر زبردست علاقہ ده دا مرګري لګیا دي زما ویډیو جوړي ښه خبره ده دا چې دا السلام علیکم څنګه ډېر وي کب ځای نه راځي مری ده ها او دا کومه علاقه ده ستاسو غدون نه راغلي دا مرګري مری ته تلي او واپس کې هم دی لارې ګډې وډې کړې دي خو بس اختر موقع ده الله دې خیر وکړي تاسو ټول د غدوني ها او ټوپای ته ځي راځي زیدی ته ځي انبار ته کوټي ته چې لاور ته بس دا ټول هغه اسوات هم دي مخکې به خلک دغه وي سي ار باندې به فلمونو کتل نو هغه سیستم اوس ختم دی اوس ختم دی د میراثمن یوټیوب راغلی دی راغلی هر څه سړی ګوري موبایل ته دغه عادت نه دی بس هغه پسې دی ولي کړو نو ها کولې ځای دی چې جیو نو بس دی وی چې دلته زو نو دا بیا بس دا ګډ وډو شو حالات نو زما صحیح ده نو بس دغه صفاتو کې مرګورو سره یو ناره لګاو پاکستان زندہ باد